اغه خیبر چې څوک وته چپراسي راشي واپس پتی لاړ شي دا غي خیبر ځانان په خبر کې پورټولونو کې پلیټونه سپکوي دومره ماشي برباد کړی دي نو دوی لارې تړلې دي نو دوی کاروبار ختم دی دوی دلته چې لږ هم څه کاروبار لري هغه ټول په پتا خوري باندې ځان باندې درولی دی هغه ټولو نه پاتې اخلي نو دوی مارکیټونه ړنګ او په دې کې هم چې دی سبق وایي یو نوکری پسې لاړ شي او کورته واپس نشي راه دا خدا پلار نه دا پلار به څومره په خوشحالۍ رخصت کړی وي چې زوی مې نوکري موندلې مور به یې څار مانونه لرل ماشومانو به څه ویل بیا به اختر ته مونږ په خپله مرضي کالي کولی شو ارمانونه یې خاورې کړل هغه ارمانونه یې خاورې کړل دا د دغې سپین ږیري اوښکې نه دي دا د ټولو پښتنو خاورې اوښکې دي دا غرونه دا وطن دا کاني دا بوټي راشئ چې دوی هم په خندا شي ډېرې د بهنګې سندرې په دې خاوره واورېدلې زمونږ ستاسو د خاورې خلک لاړ شي د دغو پردو خدمت کوي ورته ناست وي یو پنځه کیلو دال ورکوي یو لس کیلو چینی ورکوي یو څه نوکرۍ نه ورکوي دا انداز کې جاسوسي کوي زه وایم دوی چې جاسوسي کوي څوک د دغې خاورې خلک خدمت ته د خپلې خاورې وکړي د پردو ده یې نه کوي نو ملګرو نو ملګرو زما مقصد دلته څه اشتهار نه دی زما مقصد د عرفان شهید باورا سره تعزیت دی او دا پیغام دی چې تحریک هر وخت د دوی په یو آواز پروت دی چې کله هم دوی غږ پرې وکړي چې کوم قسم دوی یادوي طریقې یې مونږ ته ډېرې راځي نارې دلته ما بند کړي دي هر شی مې بند کړي دي ما درته څه نه وایې بالکل به نه وایې خو که کله مونږ پوه شو چې د ده پلار ته انصاف نه میلاویږي بیا به پی ټی ایم په خپل طرز کې ورسره ګوري بیا چې دوی وایي چې مطالبات ٹھیک دي لیکن لهجه ٹھیک نه ہے بیا به په هغه غلط لهجه کې تاسو سره خبرې کوم ځکه څه دې په بله پوهېږي نه داسې وشي چې زه دلته د ټولو خلکو لسنو یو ځل بیا ډېر لویه مننه